جزاك الله خير يا شيخ صاحب. د توحيد اهميه تاسو بيان كه خو د توحيد معنا او تعريف مفهوم راته بيان كه توحيد څه ته وايي؟ د دې معنا دا جعل الشيء واحدا، يو سيز يو ګنل، دا عقيده ساتل چې دا سيز يو دي. نو توحيد ته توحيد ځکه وایي چې موحد بنده به دا اقرار کوي، دا به د هغې عقیدهي، دا به یقیني چې الله سبحانه وتعالى واحد لا شريك ذات دی، نه په ذات کې شریک لري، نه په صفاتو کې شریک لري، نه په افعالو کې شریک لري. دا خو هغه لغوي معنا ده. او په اصطلاح کې د توحید مفهوم هغه دا دی چې الله سبحانه وتعالى د کمال په صفاتو کې او الله سبحانه وتعالى په خپل ذات کې دا تنها دی، هیڅوک شریک ورسره نشته دی. او که لږ مزید وضاحت وکړو، توحید دې ته وایي چې کوم د عبادت انواع دي دا ټول د الله سبحانه وتعالى د پاره خاص دي. د دې مثال لکه مونځ دا عبادت دی، سجده کول دا عبادت دی، نظر منل دا عبادت دی، قرباني کول ذبحه کول دا عبادت دی، د چانه مدد غوښتل استغاثه کول فریاد کول دا عبادت دی، د چانه دعا غوښتل دا عبادت دی. نو الله سبحانه وتعالى دا عبادت سمره انواع چدي، سمره اقسام دا عبادت چدي، دا د الله سبحانه وتعالى د پاره خاص دي. الله سبحانه وتعالى په دې کې هیڅ څوک ورسره شریک نشته دی، نه ورسره ملائک شریک دي، نه ورسره پیغمبران شریک دي، نه ورسره اولیاء کرام شریک دي، نه ورسره ژوندي شریک دي، نه ورسره مړي شریک دي. څنګه چې الله سبحانه وتعالى دا نظام پیدا کړی دی، د نظام په پیدایښت کې د الله سره هیڅوک شریک نشته دی، نو دغه شان په عبادت کې هم الله سبحانه وتعالى یوازې د تنها دی او شریک نه لري.